Auzubillahiminash-shaytanir-rajeem. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum, students. I am Dr. Ghulam Ahad, the Dr. Ahad Academy, sir. Dear students, so in the new class ke munga the chapter number 3 je comes munga introduction wala class de आगे की जमुंगा जो टॉपिक ते आगे ने characteristics properties of gases. ठीक है munga the gases different properties explain को one by one. The gases چې کوم properties دي دا غي شروع کېدو د مخ کې کومه میټر لګ معمولی وو ته ټچ کو میټر سټوډنټ مونږه په پریویس کلاسز کې هم دا خبر کړی دا چې میټر څه شی دی چې میټر هر هغه سیز چې د هغه یو سپیسیفیک ځای ګیروي او دا هغه یو سپیسیفیک ماس دی Yani anything occupies a space and has mass is called matter. همدغه شانتي matter چې دی دا په lower classes کې موږ وایو چې د 3 forms دي 3 different states دي هغه کې موږ سره چې کوم دی نو solid دی liquid دی او gas دی خو چې په high level باندې بیا موږ خبره کوو چې د موږ سره د matter یو بل state دی او هغه state دی ویل شي plasma state. چونکه په دې چیپټر کې ان شاء الله موږ د پلازما سټیټ په اړه کې مختلف پوینټس هم وایو نو میټر چې کوم دی هغه چې کوم 4 سټیټس دي په دغه 4 سټیټس کې نن زموږ چې کوم اولنې سټیټ اف میټر دی هغه دی ګیس د ګیس پراپرټي سایډ ته چې ګیس څه شی دی ګوره دا خبره یې ساتئ چې زیاتره چې کوم ګیسز دي هغه کلرلیس دي اورډرلیس دي او ټیسټلیس دي موستلی چې کوم ګیسز دي کومه اولنې پراپرټي د دوه ګورو هغه د والیوم یا ساتي چې ګیس چې د هغه یو ډیفینټ والیوم یو سپیسیفیک والیوم نشته مطلب دا دی چې ګیس هاف نو ډیفینټ والیوم مثلا کوم ګورو فرض کړئ چې زما سره په کمره کې یو ګیس ته نو دغه ګیس د دې کمرې چې څومره والیوم دی هغه ټول والیوم یې اکوپای کړی دی Volume څه ته ویل شي anything occupies a space is called its volume یو شی یو سیز چې څومره ځای ګیروي دغه ګیرون کې زی ته موږ دغه سیز والیوم ویل شي دا مطلب دا دی چې ګیس ته څومره ځای ملاويږي هغه عمر ځای دی ګیروي هغه عمر ځای دی اکوپای کوي دی وجه باندې موږ وایو چې ګیس have no definite volume دویم پراپرټي دا ده چې shape of a gas ما څنګه وختي تاسو وی چې gas have no definite shape د gas shape چې کوم دی هغه definite یا fix دی چې دې په کوم ویسل کې په کوم کنټینر کې دی موجود دی هغه شانت shape په دې اډاپټ وی هغه شانت shape په دې اختیار وی فار ایگزامپل دې په ریکټینګولر فارم کې پروت دی مطلب په سلنډر فارم کې پروت دی نو دته shape په هم دغه شانت وی کوم چې دې موجود دی لہذا ګیس چې د ډیفینټ شیپ هغه نشته پراپرټي نمبر 3 دا ډینسټي څه ته ویل شي ډینسټي موږ پریویس کلاسز کوم ټچ کړی دا چې د ماس پر والیوم از کالډ ډینسټي یعنی D is equal to m by v یا m over v mass per unit volume is called density مطلب دا دی چې فرض کا یو چیز ده داغه ماس سیوا دی نو داغه ډینسټي به سیوا دی ماس هیوی وی ډیر وی زیات وی ډینسټي به زیات دی ولی ډینسټي چې دی دا ډایرکټلی پروپورشنل دی د ماس او دا انورسلی پروپورشنل دی د والیوم مطلب دا دی چې څومره د یو سیز والیوم سیوا وی څومره زیات ډیر اکوپای کوي دومره به داغه ډینسټي کم وي نو کوم نو the gases volume density the comparing the solid or the liquid sara the density have gases have low density as compared to liquid and solid اولي وجه دا ځکه چې the gases molecule چې کوم دي دوه ډېر زیات سپیس اکوپای کوي په دې وجه باندې موږ وایو چې د دوه والیوم چې د solid liquid مقابله کې سیواوي دی وجه باندې د دوه density چې د هغه د liquid او د solid مقابله کې سوي دا کم وي دا بل لازم ډیفیوژن اینڈ افیوژن ګوره ګیسز چې دي هغه ګیسز چې هغه نان ریاکټینګ ګیسز دي چې ریاکشن نه خپل منځ کې نو دغه ګیسز څه کوي
دغه gases بیا diffusion کوي. یو diffusion دی یو effusion دی. diffusion دی ته ویل شي چې the mixing of non-reacting gases through a large surface area. surface area سیوا دا دو diffusion کوي نو دې قسمه mixing ته ویل شي diffusion. بل effusion. effusion هم mixing دی لیکن دا mixing کیږي through a tiny hole, a minute, a little hole چې کوم دې باندې ولې څه کوي دې چې mixing دی. لکه مثلا زه چې دا ما سره یو روم دی پدې کې دلته کې سپوز موږ چې کوم پرفیوم دی هغه موږ دلته یوز کړ. اوس چې دا پرفیوم چې کوم دی دا مالیکول وسکی دا خوريږي او دا مالیکول په دا هول دې ټول سره نو دا بل ټول زه اکوپای کوي د دې مطلب دا دی چې یو کارګر کې کوي پرفیوم زو په لګي هغه ځکه چې دی هغه رسي ولې from higher concentration to lower concentration the gases molecule څه کوي دوی موومنت کوي په دې وجه باندې دا مکسینګ دی یا موږ وایو دوه gases دي او خپل منځ کې مکسینګ کوي خدا مکسینګ په لارج ایریا باندې کوي this is called diffusion. diffusion دا دی کفرس کا موږ وایو چې دا زموږ سره یو سلنډر دی پرس کا دې کې دلته کې مالیکول دی هغه کنسنټریشن سیوا دی نو دا مالیکول چې ون بای ون په دې وړو کې پورز باندې هول باندې هغه راځي او دلته کې ټرانسفر کیږي نو دلته کې هم کوئی مکسینګ کوي لیکن دغه مکسینګ کیږي په یو سمال هول باندې لہذا دې ویل شي diffusion. No gases have the property of diffusion and effusion. دو diffusion effusion هم کوي. بل property راځي compression. compression د موږ سره راځي چې په gases کې دا property د solid یا د liquid په نسبت موجود ده چې د compress کیږي ډېر ځل د آسان باندې compress کولای شي او دا هر کله compress کیږي چې په کله په باندې pressure چې دی هغه increase کی او temperature چې دی هغه دغه څه کې هغه decrease کی دا gases molecule چې دي دا بالکل یو بل ته نږدې راشي. اکثر موږ ګورو په دې کولډ موسم کې د ګاډي په ټایر کې چې کوم دی هوا ده دغه مطلب ګیس ته یو قسمه دغه چې هوا د ګیسز مکسچر دی نو کوم ګورو نو داسې د سحر وخت یا ماښام ټایم کې چې کوم دی موسم کله یخ شي نو دا ټایر چې کوم دی دا کمپریس شي بالکل دا کمپریس کی د دې مطلب دا دی چې دغه ګیس مالیکولو کاینیټیک انرژي کم شو او ټمپریچر څه شو هغه ډیګری شو د کمپریشن چې کوم پراپرټی دا هغه ګیس کې موجود ده. بیا راځي expansion دا چې gases expand by increasing temperature چې temperature increase کی نو د دې سره ګیس چې کوم دا expand کیږي ول expand کیږي د دې ګیسز ته کاینیټیک کوم انرژي د مالیکولز دغه سیوا شي او چې کله دا انکریز شي نو د ګیس مالیکول موومنت سٹارټ کی موږ ګورو چې کله مطلب داسې هاټ ویدر وی ګرم موسم وی نو پاره کې دا ګاډي چې کوم دی دا ولاړې د ټایر کې هواوي دي ګرمۍ ته نو په دغه ټایم کې خاص کر سپیشلی د ماسپخین چې کوم ټایم وي کې دا ټایر چې کوم دی دا ایکسپینډ شوی وي داسې هغه وجه دا چې دنه په دې کې دا کوم هوا ده هغه مالیکولو کاینیټیک انرژي سیوا شي په دې کې دا پراپرټی شته چې ګیسز با ایکسپینډ کیږي هم بل راځي سډنلی کمپریشن ګوره ګیسز چې دي دا سډنلی کمپریس کیږي هم او دې ته به موږ ویل شو جاول تامسن افیکټ ان شاء الله موږ په دې لیکچر کې دا وایو په دې چپټر کې کمپریشن چې کوم دی موږ سره جاول تامسن افیکټ دې ویل شي موږ سره سلندر موجود وي په دې سلندر کې د ګیس میثین ګیس ته سوی ګیس ته قدرتي ګیس ته موږ چې کله دې باندې کوته کېږو او دا سټاپر کولاو نو یکدم دا پرېږدو نو زموږ دا لاس چې کوم دی دا داسې کول غوندې شي یخ شي نو دې ته ویلی شي سډنلی کمپریس او دا سډنلی کمپریشن چې کوم دی دا په ګیسز کې موجود دی دا زموږ سره چې پراپرټي یا کیریکټریسټک پراپرټي د ګیسز چې دا زموږ سره چپټر نمبر 1 په شروعات کې دي ان شاء الله روان چې زموږ کوم ټاپک دی هغه به موږ سره وي پریشر اینڈ اټس میجرمنٹ تر هغه وخته پورې اجازه تعلم الله